دا کو دل خدمت فاؤنڈیشن اڑخنا او پیما پاکستان اسلامک میڈیکل ایسوسیشن داغی اڑخنا دانن د 30 ٹرکونو قافلہ چې کم دا کنسائنمنٹ دے دا په حواله کیږي د دې مشرانو ته او ال خدمت فاؤنڈیشن دا رومبنه زل نه دینه مخکم پوره یو سلسله روانه ده چې هغه کی فوري ضرورت کم خوراکي مواد دے او د موسم نه چل د کم شدت داغی د لاسه کم تکلیف کی خلق دي زونګ رونه دي اخوان پین دی مین دی او رونه زونګ داغی د پاره کمبل او گرم کپڑی دي دی سره سره میڈیسن یو ډیر لوی تعداد کی ادا پاک افغان فورم کوارڈینیشن فورم دا غی په ذریعہ سره هم او د خدمت فاؤنڈیشن او پیو په ذریعہ سره هم هغه میڈیسن دی سامان کې شامل دی و ان شاء الله دوی مشرانو ته دا توقع ورکو دا پاکستان عوامو رخنا د حکومت رخنا او دا غی نه سره سره د خدمت فاؤنڈیشن رخنا چې په دې سخت وخت کې به مونږ تاسو سره ولاړ یو او عملاً د سره ولاړ یو او دا مونږ یو خپل فریضه ګڼو د یو همسایه په تور سره او بنیادی انسانی فریضم دا زونګه اخلاقی فریضم دا سماجی فریضم دا او دې سره سره یو د انسان په توګ سره مونږ دا یو حق دا کول کوشش کوو پاکستان عوامم د خپل اغوان رونه خويندې په دې سخت وخت کې به یوازې نه پریدي نو ان شاء الله یو بل سره دا رابطه به زونګ بحالي او یو خرنی خبره چې مستقل پروجیکټونه مل خدمت دلته ګوري چې صرف وقتی ضرورت نه مستقل دغه دي کې په ایجوکیشن کې په هیلت کې د ډاکټرانو ټریننګ شو هغه دي هسپتالونه اپګریډ کول کا اپلیفټ کول شو دا سلسلہ هم او مختلف دا غای چې کم سٹاف دی پاکستان هسپتالونو درا چې ټرین کیږي یا زونګ ډاکټرانو سٹاف لا شي هغه دي کې هغه ټریننګ وشي او تعلیمی ادارو سره سره یتیم خانو د پاره ان شاء الله خدمت فاؤنڈیشن ال تاغوشونو جوړولو الخدمت فاؤنڈیشن نے اپنے اخوان بھائیوں کے لیے جو ان کی مدد کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تہیا کیا ہے جو وعدہ کیا تھا اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے آج ہم انشاءاللہ یہاں سے 30 ٹرک ہم اخوان بھائیوں کے حوالے کر رہے ہیں کہ ہم اس سارے کام کو انشاءاللہ اخوان بھائیوں کی مدد کے لیے آخر وقت تک جاری رکھیں گے انشاءاللہ اور میں خاص طور پہ الخدمت فاؤنڈیشن کے ساتھ پاکستان اسلامک میڈیکل ایسوسیشن کا ذکر کرنا چاہتا ہوں پیما کا کہ جن کے تحت آج ایک بہت بڑی تعداد میں جو کئی ملینز روپیز کی میڈیسن ہم یہاں سے افغانستان بھیج رہے ہیں